حرام رکو حجو یندو ستړی خدای ناراضه خو یوه ګټه دې وکړه د خانجینه خانه جي شوې تور کارغوې شین توتي شوې د دې خلکو په نظر کې صاحبه لاړې جنتي شوې د سودخورو رشوتخورو عبادات چېرته قبلېږي په حرامه لاره شوې ملاقات چېرته قبلېږي ته په خپله زخرخور ستا خیرات چېرته قبلېږي خو بیا هم زمونږ نه ښه یې د نوټونو شمار دې وکړو سیل دې وشو کار دې وکړو د کعبې دیدار دې وکړو په د زمزم اوبه دې وڅکې په شیطان ګزار دې وکړو اعتراض دې په حج نه کوم حاجي ګله تا الحاج شي د دې خلکو د سر تاج شي نه رنځور شي نه مختاج شي خو خبر په یو رواج شي چې الله درنه جوړ کړی او ملا ترې خبر نه دی عالمان ترې ښه خبر دي په کوایي څوک یې وژني بس دی د اوبو په نرخ د توک په ټول خرڅ شو د اوبو په نرخ د توک په ټول خرڅ شو د بنګ په شنو پاڼو باندې ټول خرڅ شو او زار د بېایمانو له ایمانه شمه چې د شرابو په کنډول خرڅ شو یار ډېر ښه دی زار د بېایمانو له ایمانه شمه چې د شرابو په کنډول خرڅ شو یو څو بې سره لیونی پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو ډېر ښه یار دا یو وایه ډېر ښه یو څو بې سره لیونی پاتې دي نور پښتانه تقریبا ټول خرڅ شو چې اوبه خورې و خولې او وینې هغه شړشم سره د شپو خرڅ شو ډېر ښه چې اوبه خورې وې چې اوبه خورې و خولې او وینې هغه شړشم سره د شپو خرڅ شو او نور به درته نوي شعرونه ووایم چې د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي ډېر ښه دی دا بیا ووایه ډېر ښه دی د چا درهم د چا ډالرې رسي زما به بیا کندې کپرې رسي د غنیمت په دومره ښکلي مال کې د پښتنو نیزې او زغرې رسي منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي اواز یې لرې رسي ډېر منګی که مات شي او که نه شي یاره خو خلک وایي اواز یې لرې رسي یو وس یې هم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي یو هسې هم د ملا نه یمه خوښ بل ورته ماتې مړې خبرې رسي پټیل کې یو درزن بنګړي ماته وه تاوانې ماته جوغرګري رسي پټیل کې یو درزن بنګړي ماته وه تاوانې ماته جوغرګري رسي خبره سر په سر ده پورې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ما له یې وخت خبره سر په سر ده پورې را پورې نشته ما ورله زړه ورکړی ماله یې وخت را کړی احسان غرونه غرونه مننه ستوري ستوري خو د تسکین خبره گزار سخت را کړی احسان غرونه غرونه مننه ستوري ستوري خو د تسکین خبره گزار سخت را کړی